لا إله إلا الله يا الله يا الله يا الله يا الله لا إله إلا الله. قدر منو أوردنكو استسبام راړو د الحاج مولوی محمد یاسین فهیم صاحب و اصلاحی بیان تا په دې هله چې د فایټر چې ور سره مانو وسی لاندز مکان پاس اسمان دې سنا وای فرشتي او انسانان دې سنا وای. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین حمد الشاکرین الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. قدر من أوريدونكو دجوان دلاري دخبروني مينوالو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. استاسو رختيا وخشالي دا پاك ربنا وارم وديهي لچ دا صحات أو عافيات جامي پتن ولري أو خشالي مببر خوي داد ازا محمد ياسين فهيم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم په دې هیله چې د خپرونه ستاسو د پام وړ وګرځي. زموږ د نننۍ خپرونې موضوع بیا هم د شهادت پر کلمې تحلیلي نظر. قدرمنو اوریدونکو د شهادت کلمې دوه برخې دي چې هیڅکله یوه تر بله نشي جلا کیدای. اوله برخه د الله رب العزت پر وحدانیت باندې ګواهي ورکول دي، لکه چې فرمایي اشهد ان لا اله الا الله، زه شاهدي ورکوم چې نشته معبود هغسې معبود چې هغه لایق د عبادت وي پرته د الله نه. دویمه برخه د دې هغه د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم پر رسالت باندې ګواهي ورکول دي، یعنی اشهد ان محمد رسول الله، زه شاهدي ورکوم په دې چې محمد د الله رب العزت رسول دی او رالیږل شوی بنده دی. د دې کلمې اوله برخه چې د الله رب العزت په وحدانیت باندې اقرار دی او همدارنګه نفیه د نورو معبودانو ده، ټاکلې معانی همدارنګه ځانګړې غوښتنې لري. او څوک چې د دې اقرار کوي خاص او ځانګړې دندې او وجایب پر هغو باندې لازمه وي چې د سرته رسولو او عملي کولو په صورت کې د ټاکلي اجر او ثواب مستحق ګرځي، او د پریښودلو په صورت کې د خپلې ټاکلې مقررې جزا سره مخامخ کیږي. دا مسائل او دا معلومات موږ ته یوازې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د احادیثو له لارې معلومېدای شي. هغه پیغمبر چې رسالت یې د الله له لورې په صحیحو منقولو او معقولو دلایلو سره ثابت شوی دی، په دې سبب یو کامل تړاو د دې دوه ګواهیو او شهادتونو ترمنځ وجود لري. البته دغه مطلب هغه وخت واضح کیږي چې په معنا او مفهوم د لا اله باندې په سمه توګه باندې موږ او تاسو وپوهیږو. نو د اله کلمه قدرمنو اوریدونکو په لغت کې الف لام او ها له مادې څخه جوړه شوې ده، او د دې کلمې ترکیبات همدارنګه د دې کلمې مشتقات په عربي ډکشنریو او معاجمو کې په لاندنیو معناګانو کارول کیږي، چې هغه معناګانې زه تاسو ته وایم. اله په معنا د سکون او اطمینان، اله په معنا د پناور وړل او امان غوښتل، اله د حد نه زیات اشتیاق او توجه لرل، اله مور ته د خپل بچي میلان او شوق، اله بندگی او عبادت، همدارنګه اله په حجاب او په پرده کې مخفي کیدل او پټیدل. علماو ته دا خبره معلومه ده، په ځانګړې توګه هغه چاته چې په علم لغت کې معلومات لري، چې په عربي ژبه کې دا قاعده ده کوم کلمات چې له یوې مادې څخه مشتق شوي وي نو د هغو ترمنځ په معنا کې اړیکې او همدارنګه همغږي موجود وي، یعنی د مشتق او د مشتق منهو ترمنځ باید هلته اړیکې او همغږي او مناسبات موجود وي. نو که چیرې قدرمنو اوریدونکو موږ او تاسو هغه معناګانې چې ما تاسو ته ذکر کړي لږ غوندې دې معناګانو ته دقت او تعمل وکړو، په واضحه توګه وینو چې د دغو معناګانو تر منځ پخه او کلکه رابطه وجود لري، په دې معنا چې انسان هغه چا ته پناه وروړي او مرسته ځینې غواړي چې د هغه په خوا کې د ډاډمنتیا احساس وکړي، اطمینان عمومي، د هغه سره محبت ولري، د خپل ځان څخه یې ډېر زیات قوي او د ځواک سختن احساس کړي او په دې یقین او باور ولري چې ده ته پناه ورکولی شي. الله
رب العزت هغه ذات دی چې انسان خپل ځان د هغه په پناه کې ډاډمن احساسوي او د هغه سره د محبت احساس کوي او د الله طرف ته په شوق او رغبت سره مخ کوي او د هغه په عبادت کې مشغولیږي. او الله تعالی هغه ذات دی چې د ټولو نه په حجاب کې دی او مخلوق پر هغه د احاطې کولو توان نه لري. نو هر کله چې وایو لا اله الا الله په دې معنی چې هیڅ د پناه اطمینان او د ډاډ ځای نشته، هیڅ محبوب او هیڅ معبود نشته پرته د الله رب العزت څخه. همدارنګه د الله رب العزت کلام موږ ته دا تعلیم راکوي چې دغه معنی ټولې د ذات باری تعالی له خصوصیات څخه دي، هیڅوک ورسره په دې کې شریک نه دي. لکه چې په دغه آیتونو کې موږ او تاسو اورو، الله په سورت رعد کې په 34 آیت کې فرمایي الله بذکر الله تطمئن القلوب، واورئ خبردار شئ چې په ذکر د الله سره مطمئن کیږي، آرام نیسي زړونه د مؤمنانو. همدارنګه الله رب العزت په سورت مائده کې په 23 آیت کې فرمایي وعلى الله فتوکلوا ان کنتم مؤمنین، او خاص پر الله توکل وکړئ که تاسو مؤمنان یاستئ. همدارنګه الله رب العزت په سورت جن کې په 6 آیت کې فرمایي وانه کان رجال من الانس یعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا، او بشک شان دادی چې او به ډیر سړی له انسانانو څخه چې پناه به یې غوښتله په سړیو له پیریانو څخه، نو زیاته کړه دغه انسانانو دغه پیریانو لره سرکشي. همدارنګه الله په سورت جن کې په 13 آیت کې فرمایي وان المساجد لله فلا تدعو مع الله احدا، بیشکه جماعتونه او د سجدې اعضا لپاره د یاد د الله دی، نو مه بولئ تاسو په دغه مساجدو کې له الله سره بل څوک. همدارنګه الله په سورت بقره کې په 115 آیت کې فرمایي والذین آمنوا اشد حبا لله، مؤمنان د الله سره کلکه مینه لري. همدارنګه الله په سورت مائده کې په 45 آیت کې فرمایي یحبهم ویحبونه، محبت کوي الله له هغوی سره او محبت کوي دوی له الله سره. همدارنګه الله رب العزت په سورت زمر کې د 4 آیت نه تر 6 آیت پورې فرمایي قل افغیر الله تأمرونی اعبد ایها الجاهلون ولقد اوحی الیک و الی الذین من قبلک لئن اشرکت لیحبطن عملک ولتکونن من الخاسرین بل الله اعبد و کن من الشاکرین. ای پیغمبره دوی ته ووایه نو آیا ای جاهلانو تاسو له الله نه پرته د کوم بل چا بندګۍ کولو لپاره ما ته وایست؟ دا خبره باید ته هغو ته په ډاګه څرګنده وکړي، ځکه چې تا ته او له تا نه مخکې تیر شوو ټولو پیغمبرانو ته دغه وحی لیږل شوې ده که تا شرک وکړه نو ستا عمل به حبط نیست او نابود شي او ته به په زیان کې لویدلی. له دې کبله ای پیغمبره ته یوازې د الله بندګي وکړه او له شکر کوونکو بندګانو څخه شه، بل الله فاعبد و کن من الشاکرین. همدارنګه قدرمنو اوریدونکو، څرنګه چې د کلمې د اساسي مفاهیمو څخه یو هم عبد او معبود دی، نو لازمه ده چې دا کلمه هم تشریح کړو چې عبد موږ او تاسو وپیژنو، معبود هم وپیژنو، الله خو هم وپیژنده. په عربي لغت کې د دې کلمې ریښه له عین ب او دال څخه ده، او د دې مشتقات په عربي ژبه کې په لاندې معنیو کې استعمال شوي. عبد د مملوک او غلام په معنا چې مقابل د دې آزاد دی، لکه چې الله رب العزت په قرآن کې په سورت شعرا کې په 22 آیت کې فرمایي و تلک نعمت تمنها علی ان عبدت بنی اسرائیل، موسی علیه السلام فرعون ته ویلې او دغه یو نعمت دی چې احسان یې کوې پر ما باندې چې تا غلامان کړي ول بنی اسرائیل. همدارنګه دویمه معنا یې عبادت دی، د طاعت له معنا تواضع او عاجزی سره یو ځای افاده کوي، لکه چې الله رب العزت قرآن کریم کې په سورت یاسین کې په 6 آیت کې فرمایي الم اعهد الیکم یا بنی آدم الا تعبدوا الشیطان، آیا حکم نو کړی ما تاسو ته ای زامنو د آدم په دې سره چې عبادت مه کوئ تاسو د شیطان. همدارنګه الله په سورت مؤمنون کې په 34 آیت کې فرمایي و قومهما لنا عابدون، حال دا چې قوم د دوی زمون خادمان او مریان دي، لکه چې فرعون دا خبره کوله. دریمه معنا د عبد په معنا د معبد، د عزتمند، مکرم او با عظمت په معنا دی، لکه چې یو عربي شاعر ویلی دي ار المال عند الباخلین معبدا،
مال د بخیلانو په وړاندې ډیر معظم او د قدر وړ وینم. څلورم، د لزوم او ملګرتیا په معنا. عبد په معنا د لزوم او د ملګرتیا. په عربي کې وایي عبد به، یعنی د هغه سره ملګرتیا وکړه او د هغه نه هیڅکله جلا نه شو. پنځم، د ممانعت او بندولو په معنا هم راغلی دی، لکه چې وایي ما عبدک عنی، څه شي ته له مانه منع او مشغوله کړې. که پورته یادو شوو معناګانو کې لږ شان غور او تعامل وکړو، نو وینو چې د دغو معنیو ترمنځ پوره ارتباط او اړیکې وجود لري، ځکه هغه څوک کولی شي انسان منع کړي او په خپل عبادت کې مشغول کړي چې د قدرت او پادشاهی لرونکی او معبود وي. څوک چې مو د خپل معبود په توګه ومنلو، د هغه تعظیم کوو او په کامل ډول اطاعت کوو، د هغه په وړاندې عاجزي او خضوع کوو، د هغه په وړاندې د خپلې آزادۍ څخه لاس په سر کیږو، نو کلمه د عبد او معبود د مالک مطاع به عظمت سره استعمالیږي. او هر کله چې وایو هیڅ یو معبود پرته د الله څخه وجود نه لري، نو دا په دې معنا ده چې زما او د ګردو مخلوقاتو مالک یوازې الله دی، یوازې د هغه حکم د اطاعت وړ دی، هغه د کامل عظمت څښتن دی او ټول هغه ته محتاج او اړ دی. د الله رب العزت کلام ته که موږ او تاسو مراجعه وکړو، په وضاحت سره مومو چې دغه ټولې معنی وي یوازې الله تعالی سره خاص او ځانګړي دي. خدا به واورو د یوې دمې نه وروسته. شاخونو کې مرغان دی سنا وایی، دریابونو کې مایان دی سنا وایی، گلبڑونا او گلان دی سنا وایی، شمالونا او طوفان دی سنا وایی، هر یو څاڅکی د باران دی سنا وایی، حشرات او حیوانات دی سنا جنگلونا گلستان دی سنا وایی، جنگلونا گلستان دی سنا وایی، دا دنیا او ما فیها وایی همدا. یا الله یا الله یا الله. قدر منو اوریدونکو، بیا هم زمنگ سلامونه نیکی هیلی اومنی، نو که منگو تاسو دا الله رب العزت کلام ته رجوع کړو، ډیر په وضاحت سره ومو چې دغه ټولې معناګانې چې ما ذکر کړې یوازې د الله تعالی سره خاص او ځانګړې دي. لکه چې الله فرمایي قل اعوذ برب الناس ملک الناس اله الناس، ووایه پناه غواړم په رب د ټولو خلکو، په پاچا د ټولو خلکو، په معبود د ټولو خلکو. همدارنګه په سورت آل عمران کې په 109 آیت کې الله فرمایي ولله ملک السماوات والارض، خاص الله لره دی سلطنت د آسمانونو او د ځمکې. همدارنګه په سورت آل عمران کې په 20 آیت کې فرمایي قل اطیعوا الله والرسول، ووایه چې اطاعت کوئ تاسې د الله او د الله د رسول. همدارنګه په سورت نسا کې په 80 آیت کې فرمایي من یطیع الرسول فقد اطاع الله، څوک چې اطاعت وکړي د رسول د الله یقینا اطاعت یې وکړه د الله. همدارنګه په سورت بقره کې په 255 آیت کې فرمایي وهو العلی العظیم، همدغه الله چې دی علیم دی او همدغه الله چې دی عظیمم دی. همدارنګه الله رب العزت په سورت آل عمران کې په 102 آیت کې فرمایي یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون، ای هغه کسانو چې تاسو ایمان را وړی دی، نو ای مؤمنانو ویریږئ له الله نه په حق ویره سره او ممرئ مگر په داسې حال چې تاسې مسلمانان یاستئ. د عبودیت په مقابل کې ربوبیت قرار لري او معبود هغه ذات دی چې رب او اله وي. نو باید په دې پوه شو چې د رب کلمه کومه معنا لري. د دې کلمې اساسي ماده له ری او بی څخه اخیستل شوې، بی مشدده ده، د ری او د دوه بیګانو نه. نو د دې کلمې اساسي ماده له ری او د دوه بیو نه اخیستل شوې، چې مشتقات دا معنا لري اول توجه سرپرستی او د یو چا یا یو شي د احوال څارنه کول. کله چې زوی یا څه سامان او متا د ارادې او سرپرستی لاندې ونیول شي او د دې د احوالو ښهوالي ته پاملرنه او توجه وشي، نو په عربي کې وایي چې رب الولد و رب الضیعه،
دویم د یو قوم اداره او رهبری کول او ټول پر یو شخص راټولیدل، لکه چې وایي رب فلان قومه، یعنی فلانی سړي خپل قوم په خپله اداره کې واخیست او هغوی د ده خبر ومنله، او وایي چې فلان یا رب الناس فلانکی سړی خپل قوم په یو ځای کې راغونډ که، په همدې مناسبت د اجتماع ځای ته هم رب ویل کیږي. دریم د مالک او سختن په معنا هم استعمال شوی، لکه چې په یو حدیث کې موږ او تاسو لولو عرب غنم امتا ام رب و ابل، آیا ته د پسونو مالک یې که د اوښانو؟ نو قدر منو اوریدونکو، لیدل کیږي چې د دغو معناو تر منځ هم ژوره رابطه او د اړیکې وجود لري، ځکه د یو شی مالک د هغه اداره کوي او حال ته متوجه وي، د هغه اصلاح او تربیت کوي او مربی د قدرت او مالک خاوند وي او د روزنې لاندې شی باندې واکمني لري. دغه ټولې معانی د الله تعالی لپاره خاص دي، ځکه چې په حقیقت کې یوازې الله د ټولو شیانو مالک دی، د ټولو کائناتو پادشاه دی، د ټولو کائناتو حاکم دی. سیادت او حاکمیت په کامل او مطلق ډول یوازې د هغه لپاره دی، هیڅوک ورسره په دې کې شریک نه دی. یوازې هغه ذات دی چې تخلیق پیدایښت کوي، روزنه او تربیه کوي، او ټول کائنات د هغه په واک او قدرت کې دي. کله چې په قرآن کریم کې غور او دقت وکړو، نو وینو چې دغه ټول خصوصیات یوازې او خاص د الله سره تړاو لري، لکه چې الله رب العزت په سورت اعراف کې په 45 آیات کې فرمایي: الله له الخلق والامر، خبردار شئ چې خاص الله لره دی پیدا کول او امر، یعنی حکم فرمایل. همدارنګه الله په سورت انعام کې په 55 آیت کې فرمایي: ان الحکم الا لله، نه دی حکم مگر خاص الله تدعي. حمدارنگا پا سورة فاتحة كي الله فرمائي: الحمد لله رب العالمين، طول استعيني صفتون خاص الله لردي چه پالون كيد عالميانو دي. حمدارنگا الله پا سورة شعراء كي پا تصلي رشتم آيات كي فرمائي: قال رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. وويل فرعون موسى تا سسيز دي رب العالميانو، موسى ورتويل چه رب العالمين رد آسمانونو او دزمكي او دهغو طولو شایانو دي چه پمائنز ده دغو دوارو كي دي كچيري تاسي يقين كون كي آستي. نو قدر منو اوريدون كو د پورتنی تحلیل او څېړنې څخه په ښه توګه موږ تاسو ته دا څرګندیږي چې کله مسلمان وایي لا اله الا الله، نو په حقیقت کې په دې خبره اعتراف کوي چې د یو الله څخه پرته هیڅ مرجع د اطمینان او پناه وړلو، هیڅ معبود او محبوب، هیڅ مالک او د اطاعت حقدار او د تعظیم مستحق او حاکم وجود نه لري. نو یوازې په الله تعالی توکل لازم دی، او پرته له هغه نه بل چا ته پناه ورول باطل دی. د هغه سره محبت فرض دی، او د بل چا سره محبت کول د هغه په اجازه او امر پورې اړه لري. د بندگی او عبادت ټول انواع ټول اقسام یوازې د الله حق دی. مسلمان د دې کلمې په ویلو سره وایي چې یوازې هغه ذات زما مالک دی، پرته د هغه له اجازې څخه د هیچا اطاعت نه کوم. هغه د تعظیم لایق او حقدار دی، نو پرته له هغه په بل چا توکل او بروسه نه کوم. هغه واحد ذات دی چې په بشریت باندې د مطلق سیادت او حاکمیت حق لري، نو یوازې هغه د امر او نهی حقدار دی. همدارنګه حلال او حرام د هغه لخوا ټاکل کیږي، یوازې هغه ذات د دې حق لري چې د بشر لپاره قانون مقرر کړي، او بالاخره یوازې هغه ذات د ټولو کمالیه او جمالیه صفاتو خاوند دی. همدارنګه تقدس او سپېڅلتیا د هغه لپاره ده، او پرته د هغه نه هیڅ معبود وجود نه لري. هر ډول خلل راوستل په یو د دغه پورته معناو کې چې ما تاسو ته تفصیلا بیان کړل، او پرته د الله لپاره بل چا ته پرې قایل کیدل، په حقیقت کې د الله پر حقوقو تیری او تجاوز شمېرل کیږي، چې د الله تعالی او د هغه د حقوقو له سمې نه پېژندنې څخه راولاړیږي. لکه چې الله ربالعزت په سورت اعراف کې په 3 آیت کې فرمایي: قل انما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والاسم والبغي بغير الحق وان تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وان تقولوا على الله ما لا تعلمون. اي محمد دويت اوايا چزمارف چكم شيان حرام كلي دي هغدادي بحياي چاري بحياي الله حرام كلي ده.
نو هغه انسان چې بې حیا وي هغه تل لپاره په منکراتو په فجایعو کې اخته وي، هغه د کلمې په حقیقت لا پوه نه دی، او بې حیا انسان ته هر ګناه ښایسته ښکاري. هسې بې حیایي که هغه ښکاره وي او که پټه وي. نو مسلمان چې د الله په وحدانیت باندې معتقد وي، دا کلمه یې لوستې وي، نو باید چې هغه بې حیایي نه لاس په سر شي. هغه بې حیایي که ښکاره وي که هغه بې حیایي پټه وي، ځکه بې حیا انسان هغه کارونه کوي چې په هغه باندې الله ناراضه کیږي، په هغه باندې الرسول ناراضه کیږي، او بې حیا انسان به تل لپاره د الله په غضب او د الله په لعنت کې ګرفتاره وي. همدارنګه الله والاسم گناه حرام کړي چې هر قسم گناه وي. نو مسلمان چې کلمه لولي باید د گناه نه ځان وساتي. والبغی بغیر الحق، همدارنګه الله د حق پر خلاف تیری حرام کړی دی، چې انسان باید د حق پر خلاف تیری ونه کړي، تل لپاره حق ته غاړه کیږدي، د الله اوامرو ته غاړه کیږدي، د الله رب العزت احکامو ته غاړه کیږدي، د هغه څیزونو نه چې الله رب العزت نهیې کړي د هغې نه ځان وساتي. و ان تشرکو بالله ما لم ينزل به سلطانا، او دا چې له الله سره تاسې کوم څوک شریک کړئ چې د هغه لپاره یې کوم سند نه دی نازل کړی. یا خو په عبادت کې انسان د الله سره شریک جوړ کړي، لکه چې مشرکینو په مکه مکرمه کې ځان لپاره بتان خدایان جوړ کړي ول، د الله رب العزت د عبادت تر څنګ به د دې بتانو عبادت هم کوه، چې دا قوم الله هم په دنیا کې ذلیله که او هم په آخرت کې. نو مسلمان چې کله د شهادت کلمه لولي چې لا اله الا الله محمد رسول الله، په دې کې په دې اقرار کوي چې معبود د عبادت لایق نه دی مګر یو الله دی، داسې معبود چې هغه لایق د عبادت وي پرته د الله نه بل نشته. نو یوازې الله ته غاړه کیدی، یوازې د الله احکامو ته غاړه کیدی، هغه څیزونه چې په هغه کې شرک یا شایبه د شرک پرته وي د هغې نه لاس په سر شئ، تر څو مو چې عبادت د الله رب العزت په دربار کې قبول او منظور شي، اخلاص ته په خپل زړه کې ځای ورکړئ، د خپل نیک اعمال ټول د الله رب العزت د رضا لپاره کړئ، او په آخر کې وایو ان تقولو علی الله ما لا تعلمون، او دا چې د الله په نوم داسې کومه خبره وکړئ چې د هغې په باب تاسې معلومات ونه لرئ، بلکه تل لپاره د خوف او د رجا ترمنځ ژوند کوئ، چې نیک عمل کوئ، د الله رب العزت نه امید لرئ چې الله به په دې باندې ما جنت ته داخلوي، او چې کله کوم بد عمل د ستاسو نه صادریږي نو ویریږئ چې په دې باندې به الله ما ته عذاب راکوي، او په هغه باندې مغفرت د الله نه غواړئ، بخښنه د الله نه غواړئ. نو قدرمنو اورېدونکو، هغه څوک چې د شهادت کلمه لولي، د الله په وحدانیت باندې اقرار کوي، همدارنګه د رسول الله په رسالت باندې اقرار کوي، نو باید چې د کلمې په معنا باندې پوه شي. او د شهادت کلمې ما درته ویل دوه برخې لري چې هیڅکله یوه تر بله نشي جلا کیدی. اوله برخه د الله په وحدانیت باندې ګواهي ورکول دي چې وایي اشهد الله اله الا الله، او دویمه برخه یې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په رسالت باندې ګواهي ورکول دي چې اشهد ان محمد رسول الله. څوک چې د الله په وحدانیت باندې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په رسالت باندې اقرار وکړي، نو باید د دې تر څنګ کومه غوښتنې چې د دې کلمې دي هغه په خپل ژوند کې عملي کړي. وروسته له دې چې د کلمې لا اله الا الله په معنا باندې پوه شو، باید د اشهدو کلمې په معنا باندې هم پوه شو. انشاءالله دا به په بلې خپرونه کې تاسو ته په تفصیلي توګه وړاندې شي. نو دا به زموږ نننۍ خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په پاک رب سپارم. پاتې ژوند هم نیکمرغه، ښاد، بریالي او کامیاب اوسئ. دا دنیا ما فيها وای همدا، یا الله یا الله یا الله، لا اله الا الله یا الله، یا الله یا الله یا الله، لو یخدای مدوای است حمدونا، دا سندونا دریابونا او بحرونا، دا ازغی او دا گلونا چمنونا، کانی بوٹی خاور غرونا او رغونا، پس جدوی دا تا ایخی دی سرونا، پرنگ رنگ بیانا وستاست پتونا، تایی ربستانوی او عظمتونا، و حمدنو دل جادی عالمونه.
سبا او هر بیگا وای همدا یا الله یا الله یا الله هر سبا او هر بیگا